دا ته څوک غږ مې اورې دا ته څوک په سلګیو دې کباب کړم مخ په سو او سیلیو دې کباب کړم دا ته څوک دا له کومه درده ژاړې دا ته څوک ها له کومه درده ژاړې دا ته څوک غږ مې اورې دا ته څوک زه دې مړ کړم څه کیسه ده دا ته څوک څوک دې مړ دی څوک دې مړه دي دا ته څوک ستا د چا څخه ګیله ده دا ته څوک خو ویده شه نیمه شپه ده دا ته څوک غږ مې اورې دا ته څوک چا لانجه در سره کړې په یارۍ کې چا دوکه در سره کړې دا ته څوک داسې چل دی چې ته ژاړې اوف خو اور را باندې بل دی چې ته ژاړې دا ته څوک غږ مې اورې دا ته څوک ته په څه داسې دردېږې دا ته څوک چې لمبه لمبه ژړېږې دا ته څوک له لالي نه دې بېلېږې که خدای مه کړه بل هلک ته ور ودېږې دا ته څوک غږ مې اورې دا ته څوک زه په تمه د ځواب یم دا ته څوک درد په تا دی زه خراب یم دا ته څوک دلته زه در سره سوځم خو شاعر یم هسې نه در سره سوځم دا ته څوک غږ مې اورې غږ مې اورې غږ مې اورې دا ته څوک خدای دې نه کړي داسې نه شي دا ته څوک ګوره کبر به دې وشي دا ته څوک نور د ځان څخه شرمېږم دا ته څوک ځواب راکه خفه کېږم دا ته څوک غږ مې اورې زه به څه ووایم تا ته چې زه څوک یم توبه سوچه به کافره شم شاعره که زه هم متکبره شم شاعره څنګه اوس درنه منکره شم شاعره کاشکې ستا غوندې شاعره شم شاعره زه به څه ووایم تا ته چې زه څوک یم که د کور کار خو زه پکې تکړه وم په مکتب کې عمومي اول نمره وم په رنګ هم چندانې بده نه وم ښه وم په ټول چم کې د اخلاقو نمونه وم په پخلي کې تر دې ټول کلي تکړه وم په جارو کې هم د مور څخه یوه وم زه به څه ووایم تا ته چې زه څوک یم که چمبه وه خو ما ښه چمبه وهله ما په چم کې عجیبه چمبه وهله که اواز خو زما اواز اواز و که انداز خو زما انداز انداز و شین اسمان مې خامک کړی په دسمالو که کمالو خو زما کمال کمالو که جمالو خو زما جمال جمالو که تور خالو خو زما د غاړې حالو زه به څه ووایم تا ته چې زه څوک یم ما په غېږ کې ګرځولې هم واده شوه زه غریبه وم زما کوژده ونه شوه باوجود د دې چې زه دومره د کار وم خو جنۍ ومه د پلار د اوږو بار وم خدای ته ژاړم چې که پلار مې دنیادار وای زه به ولې د بابا د اوږو بار وای په دې نه ژاړم چې زه ولې زړه شوم له تقدیره زه د مور په سر خفه شوم که ته غواړې چې ویده شمه شاعره که ته غواړې چې ویده شمه شاعره نو دعا وکړه چې مړه شمه شاعره نو دعا وکړه چې مړه شمه شاعره